السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نیو ویڈیو سره ځل بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. همیشه د فارم یو خپل کوشش کړی دی او خاص کر بیا د اختر چې کوم فلمونه دي د هغې په اوله وخت په وخت نویو تازه اپډیټس چې کوم موږ ته راځي. نن چې د ارشد خان په ډایرکشن کې کوم فلم اعلان شوی دی د هغې ریکارډنګ سټارټ د هغې د نوم اعلان هم بعد کې بیا وشو. آیا دغه فلم څونه کمپلیټ شوی دی؟ ور سره په دغه کې څوک څوک اکټران اغستلی شوي نو کاسټ کې څوک څوک اغستلی شوي دي. نو ویډیو لازمی ده پوره وګورئ او چینل چانه سبسکرایب کړئ. چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. د هرې ویډیو زموږ یو خپل کوشش ده چې موږ د خپلو کتونکو سره وخت په وخت نوي او تازه اپډیټس راوړو د هغو سره شریک کړو. د فلم نوم د ارشد خان په ډایرکشن کې زه چاکړم بادامالا چې ډېر زیات یو ښه نوم دی ځله یې ښودلی شوی دی. دغه فلم له د ارشد خان چې کوم فلم دی سلیم مراد د دغه فلم ډایرکشن کوي او ورسره ډایلاګس چې کومه دی سعید تاکالی. د دې فلم ریکارډنګ ډېر زیات په تیزۍ روان دی. ورسره موږ دا خبره کوله چې یار د ګرمۍ موسم دی نو د فلم ریکارډنګ به لږ کمزورې وي چونکه ورځ دوه درې سیوا هم لګي. خو بیا هم هغو کوشش کړی چې د فلم سه ریکارډنګ غالباً هفته سات آټھ ورځې له دې فلم د ریکارډنګ کمپلیټ شي. ورسره د دې د نوم اعلان هم بیا بعد کې وشو. په دې کې نوي اکټران اغستلی شوي دي. بسما چوهان هم پکې اغستلی شوې ده. ورسره جهانگیر خان پکې د هیرو په کریکټر کې اغستلی شي. رښتیا ډېر کتونکو زمانه تپوس کوي چې یاره جهانگیر خان په ریئل کې په دې کې هیرو را روان دی او که نه. بالکل په دې فلم کې جهانگیر خان یو ځل بیا هیرو دی چې څنګه تیر اختر له فلم وشو د هغې نه بعد دا دې فلم کې هم هیرو دی. چا کړم بدا مله چې د ارشد خان په زبردست ډایرکشن کې دا فلم روان دی. ریکارډنګ سٹارټ دی ان قریب به د دې غانو ریکارډنګ هم سٹارټ کیږي. آیا نن دا فلم دومره کمپلیټ شو؟ غالبا د 50 نه تر 60% پورې دا فلم کمپلیټ شو. دغه لږ ډېر ریکارډنګ پاتې دی د ګرمۍ موسم دی چونکه جهانگیر خان بیا بیزی دی سبا به تې هغه خپل ریکارډنګ لزی د فلم ریکارډنګ له بزی. نو چې څه اپډیټس وي هغه وخت په وخت د خپلو کتونکو سره موږ شریک کړي دي او شریکو کوشش دغې چې څومره اپډیټس موږ کتونکو دپاره ورکو. او دې ځله فلمونه یو ځل بیا د مقابلو فلمونه دي ګورو کوشش به هم دغې چې څنګه د تېر اختر د فلمونو په حواله وخت په وخت موږ اپډیټس درکړي دي. نو کوشش په دغې چې د دې اختر د فلمونو وخت په وخت اپډیټس موږ درکړو. په دې فلم کې محمد حسین سواتی ورسره عمران خټک ورسره شاهد خان جهانگیر خان اسف خان او نور داسې ډېر زیات ښه کاسټ په دې فلم کې شامل دی چې جیا بټ او ورسره بسما چوهان چې یو نوی آرټسټ دی. یو فلم نیم بیا مخکې کلی وي خو چونکه په ښه رول کې را روان ده په دې فلم کې. او د ارشد خان یو خپل سوچ یو خپل کوشش دی چې زه خپلو کتونکو دپاره یو بهترین څیز ورکم چې هغو هغو وګوري همیشه دپاره همدغه کوشش وي. او دغه ریکویسټ هم موږ د ډایرکټرانو نه خاص کوو چې همیشه دپاره په فلم کې پنجافۍ هیروینې را روانې دي. آیا پښتنې ښه شته دی؟ ډانسران هم شته، ښه اکټران هم شته دی. خو چونکه د پښتو په فلم کې هغه نه اغستلی کیږي څه وجه ده په هغې باندې ستاسو دپاره موږ بیل بیل ویډیوګانې هم کړي دي. ور دغه فلم ریکارډنګ په حواله د دغه کاسټ په حواله یو څو خبرې وی چې ستاسو سره ما شریک کړي. د فلم نوم چا کړم بدامله چې 50 نه تر 60% پورې د دې فلم ریکارډنګ کمپلیټ شو. قریب چې نن څومره انفارمیشن د دې په حواله راځي نو وخت په وخت په هغه ستاسو سره شریکوم. دغه یو څو خبرې وي ستاسو سره مې شریک کړي. اوس مالا راکړئ اجازه تلوي الله.